زدلته نن راغلی ما ځاځي پارک. مش خلق ته دا په اطمینان ورکوو چې با اطمینانه اوسي. دلته داسې فکر دی ونه کړي چې یا کوم خطر متوجه دی ځای ته، موږ د دوی امنیت نیسو. د ټوپۍ نه ده چې موږ راغلي یو، خو افغانستان یې موږ به ګرځو نه دی یو شاوخوا ته چې دا افغانستان ووینو. دا موږ خپله کندهار سم نه دی لیدلی. کله کله خو بشان سېزي کې نه سېزي نه ما نه سېزل پکې نه شته. په عمر دی نه دی نه سېزلیم دی ولې نه سېزلیم. وای د اشپزان باید یوه میاشت وای مالګه ونه خوري، تم یوه میاشت مالګه ونه خوري. دا مړه موږ په هر وخت دا مو اوس مو په اړه د فامیل سره راغلی کړي دا وای واته نه نه صرف دا بچون ویروس میرمن نه دی راوستل مور دی دا مې نشول کنټرول کوله دا ډیر دی. سلامونه هیله دروغ جوړ خوشاله اوسی او یو ښه شایسته ورځ مو را پیل کړی. زه دلته نن راغلی ما ځاځي پارک کې چې ډیر شایسته پارک دی. دلته خلک راځي د میلو دپاره او خپل د ذهن د آرامه کولو لپاره. دلته ښځینه ماشومان لویان سړیان هر څوک راځي، ټول راځي. زه هم دلته نن راغلم ما د خلکو سره به مصاحبې ولرم چې څنګه د دوی دې وختو کې اوس هغه دی پسرلی هم رانږدې کېږي چې خلک راځي دې پارک ته که نه راځي. نو تاسو موږ سره اوسئ او زموږ مرکې راسره وګورئ. پامیر ایچ ډي در سره سبسکرایب لایک او شیر کړئ. اسلامي امارات ځواکونه ولاړ دي، دوی سره به مرکه وکړم. سلام، تاسو خپل به ځان راته معرفي کړئ. وعلیکم السلام، موږ د بګرمۍ ولسوالۍ مربوط یو د کمانډانۍ. موږ دلته راغلي د خلکو په خدمت کې یو. موږ خپله دا پارک چې دی دا زموږ مسؤلیت دی، دا موږ مربوط دی. بس ډېر خوښ یو، موږ د الله راضي شي، الله دې ټول نه راضي شي. خلک خوشحاله دي. څنګه ته خپله خوشحاله کړې؟ الحمدلله ول نه خوشحاله. کله کښېنستلې؟ که نور ځایونو ته تللې شوې؟ دکان کړې چې کړې والله اوس افرا خو چیر نه جوړ شي. مې خپل دلته مسؤلیت دی ګزمې. بس ګرځو خپل لکانو پوره په خلکو په حفاظت کې راغلی یو. دلته خلکو په حفاظت پوره موږ راغلی. څه وخت کې دلته دنده شروع کړې؟ دلته هم تقریبا څلور میاشتې کېږي. په دې څلور میاشتې کې څو واره ټال ته تللې؟ تالته هو بار بار خېجه چومره بار بار خېجه نه یو ام یش بل میش بد وخت څلور پنځه ور خطی لټل تا یسته خو پیسې هو پیسې خود ورک خپل حق دی. پیسې څنګه نور کو که د سینې چې په پیسو تاسو وای مجل تامنیت ساتونو ټال مخت نه مو صدق سن نشته چې ټال مخت چې کوم طالبانو خپل پیسې ورکول دي خپل حق ده. د خپل دی خپل پیسې جوړ کړي دي مو خنه ته جوړ کړي چې امارات ته جوړ ده. د خپل د زحمت کو بسل دي دا هغه جوړ کړي دي پارک جوړ ده. وختم پارک راغلی واس که مونږ د څلور میاشتې کې راغلی رازو مو خپل چا مرا وش بس رازو خپل مسولیت ته کو نور نه رازو. بدل په پارک تاسو دم نه لري پارک دند لرو او دغه نه ارګ نه دم پارک دم پارک پارک زده ته دم پارک مونږ دند د دند د چې خلک به تمیزه کورونه کې سالي سره نه نه نوزي. مونږ ته دا امر دی چې یا طالب یا عام خلک وي اساره سلام د پارت د نن نه من نن نو د دې قاری سره. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم الیاس دی، د کندهار ولایت اوسیدونکو. موږ په لن پارک کې وظیفه لرو.
یا صاحب څونی وخت کې چې دلته راغلی دنده دې پیل کړې ده؟ د دې کابل کې تقریبا دوه میاشتې کېږي د دې کابل کې دنده کوو. دلته ښه خوند کوي که کندهار کې؟ یا اصلا خو کندهار ډېر ښه دی، خو بیا هم فعلا ټول افغانستان چې دی زموږ ځای دی، زموږ د افغانستان وګړي یو، هر ځای بیا موږ ته توپیر نه کوي، ټول موږ ته یو شان دي. دلته په کومه دنده باندې مصروف یې؟ دلته د ارک ساتنه ده. ښه، دلته اوس نن راغلی پارک ته د چکر لپاره؟ بلکل، پارک ته د چکر لپاره راغلی چې لږ پام په بله شي. خوند یې واخیستی د دې ځای څخه؟ بېخي سل په سره کې مې د پارک څخه خوند واخیستی، او تقریبا چې ټولو ملګرو به هم فکر کوم دغونې خوشحالي احساس کړي. کومې ساتیریانې دې وکړې؟ په ټال کې کښېناستلې، په زانګو کې کښېناستلې، په کوم ځای کې کښېناستلې؟ مثلا ټال یا زانګو چې دغه زموږ دپاره نه ده، موږ باید موټر دلته چلی څنګه فکر کوم د موټران تاسو غلطه پوښتنه وکړه، دا زموږ دنده نه ده، نه زموږ کار دی. هغه کوچني موټران هغه د کوچنیانو دپاره دي، یا مثلا پر دې ځای باندې چې غټ موټران ګرځي هغه هم غټ لکه تاسو نه دی؟ نه، دلته غټ خلک هم تکښېني. غټ خلک به کښېني، موږ په هغه کې نه یو کښېناستلي. موږ یوازې تفریح دپاره راغلي یو، داسې کوم عمل موږ نه دی کړی چې یا په موټر کې کښېني، یا په زانګو کې کښېني، یا بله وکړي. بله هغه هم ډېر ښه خوند کوي، منیر چې دی په هغه زانګو کې کښېناستلی. منیر ته به بیا هغه خوند ورکوي، هغه به د منیر د خوښې کار چې دی وکړي چې په موټر کې کښېني، زموږ د خوښې هغه هغه نه دی. خلکو ته پیغام څه؟ خلکو ته هم پیغام دا دی چې موږ خلکو ته دا په اطمینان ورکوو چې با اطمینانه اوسې، دلته داسې فکر دی ونه کړي چې یا کوم خطر متوجه دی ځای ته، موږ د دوی امنیت نیسو، هر وخت چې دی موږ د دوی ساتنه کوو، که شپه یې که ورځ څلور ساعته موږ د دوی په خدمت کې. مننه، سلامت اوسې الیاس صاحب. مننه، ژوندي اوسې. سلامت اوسې، مننه. پارک ازازی کې ګرځو، دلته خلک ډېر ګرځي، ساتیریانې کوي، ټالو کې کښېني، زنګوګانو کې کښېني، حتی سهار چې خلک راغلي دي هغه هم تر اوسه پورې ناست دي د دې شایسته پارک څخه خوند اخلي. نو موږ هم دلته پښ کې ګرځو، نو تاسو هغه شایسته شایسته عکسونه وګورئ، زموږ سره اوسئ. ولاړ دی د په طرف را سره. سلامونه ورور جان. وعلیکم السلام. شه په خیر؟ شکر ته خپل شه په خیر؟ شکر دی خیر. نوم دی؟ نوم یې پښتون. پښتون له کوم ځای څخه راغلی؟ د کندهار ولایت. څه وخت راغلی د کندهار ولایت څخه؟ دا ولایت څه نه دی، درې څلور ورځې کېږي چې راغلی. تښتېدلی دلته په غلا راغلی که په ښکاره؟ په ښکاره. او ښه، دلته خو یې چا ویل چې دی په غلا راغلی؟ شاید نو په غلا کې راغلی و، بیا نه راتلو چې پارک ته. کمرې کې وسپلې؟ یا موږ خو دا بغلا نه راځو، په شپه منظره راوتلي، خپله منظره خو. کابل کې د کوم ځایو څخه ډېر خوند واخیستی؟ کابل ځایو څخه مو یعنې د ځاځي پارک مو ډېر ښه خوند واخیستی، او د کابل د نور داسې ښار څخه مو خوند اخیستی. تاسو ښایسته دی که کندهار؟ فرق کې نه ده پر موږ، خیر کابل هم ښایسته دی، کندهار ولایت ټول افغانستان یو ملک دی، نو موږ ته یو افغانستان دی، یو ولایت دی، موږ ته هر ځای ښه خوند راکوي چې موږ په میله ووځو. موږ غواړو چې خپل څوک راسه دغه نه شي، ناراضه نه شي، نو موږ غواړو چې خلک موږ اوسه خوشحاله شي، موږ دا پارکونه ووینو چې دا څنګه ځایونه چې کندهار افغانستان ته دا اوس دوبۍ نه دی چې موږ راغلي یو، خو افغانستان دی، موږ به ګرځو نه دی یو شاوخوا ته دا افغانستان ووینو، دا موږ خپله کندهار سم نه دی لیدلی. نه دی دی ونه څه شي دې دلته وخوړلې؟ څه شي دې ډېر خوښ شوې؟ دلته مې یوه دانه اپنجوله خشي رانیولې، او نور داسې نمکو یې، نور داسې شام راخلې. غوښې دې نه خوښېږي؟ د کندهار خلکو خو ډېرې غوښې خوښ. غوښ خو نو موږ خپل په اطاق کې خورو، داسې هر ځای نه شو خوړلی. نو دا ځای خو پاک دی، د نورو د دوکاندارانو سودا یې اوسي، موږ په دغه خوښ دي. آرام یې د دوکاندارانو سودا غم شاودار سړی یم، خو افغانستان د مسلمانانو د غټې رسې. کندهار ته هم کله کله ځې پارک ته؟ و کندهار ښه ښه پارکونه، ښه ښه ځایونه، ښه د اولیاو ځای دی. بیا هلته څنګه زموږ
قدر عزت کوي که نه کوي؟ وجه کوو چې زموږ هغې کوي موږ به لس چنده څه خدمت وکړو. خلکو دې خدمت وکړي؟ موږ خو دلته ورسته خپله نه ډېری یو لاک خپل هغې سره رسه وایست نو نور خدمت خوجه کوو چې به مخه راست. دې ودان سلامت اوسې. بس د دې ځای څخه خوند واخلي په دې هیله چې خلک دې ستا عزت وکړي او چې څوک کندهار ته درشي تاسو عزت وکړي. سلامت اوسې. سلام علیکم. سلام. شکر الحمدلله. سلام با شما و با تمام کارمندای شما. علیکم سلام. نوم دی؟ نوم منصور است. منصور جان دلته راغلی د چکر لپاره. ساتیریانی دی وکړی کوم شان کې کښېنستلې کوم شان کې نه کښېنستلې چې اراده دي د پیسو کښېنې؟ بیخي خوب ګپ اس. ما به می خاطر کې جګرخونی او تشویش او فکر او ګپ زیات است. جګرخونی په خصوص د افغانستان مشکلات اقتصادي زیات است. دغه آمدیم امی پارک تفریح یګان فکر ما طبیعت ما خوش شوه. دغه عین می مردم لذت میبره میبینیم شه. غړګی څه په غړګی ای حقیق است به خاطر کې سوچه است او ما خود مې کومه غیبی استم دسته ماګور است به خاطر یګان چشم خطرناک دور باشه. شما الکدا اینه چې د نظر د فرض اما غته نظر د فرض د نظر د فرض و و نظر د فرض خلک شنی مریا چی نه د حقیق د دم سوای ده و تم نشن د مې بیخي سهار وخت راته مره د مې بل پچا باندې نه یو بل هغه صاحب دغه د مې و دته د پارک د پار شراله تشتې خورلې دي والا پارک د پارک اومدیم یګ کرای گوشت خوردیم دغه دور از دل شما دغه نو یو کما کې تایت څلته و دا اوس دا نه چې دی وخوره په دې باندې تایت څک اره ورځ یې خوري نه نو اره ورځ خو مشکلاتونه ډیر دي بعض اوقات روزی که در جای والا باش هر چی که باش اون میشه دیگه ما هم گرد باید خوری که پنو ملگرو باندی دا کڑا یعنی اخلی نه والا از اخپل هم خورم ملگرو باندیم خورم منن سلامت سی قربان دیسیم منن خیر سلامت سی منن خیر سی وعلیکم السلام. جوړې په خیر. نوم دی؟ نوم می حمزه. حمزه لکم زه راغلی پردی ولسوالۍ راغلی یم ولایت کابل یم. دلته دې څه وخت راغلی؟ سهار راغلی که اوس؟ سهار راغلی یم دلته. ساتیریانې دې وکړې تر اوسه ناستې شپه دلته کوې که څنګه؟ اوس دلته د ماما کور دلته راغلی و چکر. ماما کور ته راغلی نو داسې بېغمه ګرځې؟ راغلی په چکر راغلی یم چکر ووهم. دلته دې خوراک د ماما داسې په پیسو وکړې خپل ګلاب مشترک هم وکړو ساغي ګټو وخوړل آیس کریم هم وخوړل آیس یخ کې آیس کریم او دا ګرم وای زکام بس هم زکام نه خدای دې نه کې زکام شه او ټالو کې هم کښې نه ستلې موټر کې ټرینس په کښې کې ټرینس ځان ګو کې نه ستلو چې خو به دې نه و ډېر چغې مو والې غلې چې دای ځغ دې درېدل او ځغ مو درېدل چرې دې خراب شوې او انجره خراب شوې انجره مې انجره خراب شوې نه سلامات خیر مننه خیر برګمره مو وچه نو زه هم دغه سیزه ما استایستا چې یو بل څوک هم پیدا کم دغه سره مصیبه وکم ما خپل زازی پارک خډیر خوان می وخت سي ډیر شایستا پارک دی دلته نو سړی چې راسي د سړی ذهن آرام کیږي نو تاسو هم کله کله ذهن مو نارامه کېدی دغه سي پارک ته ځي ځکه چې موږ کله یو ذهن مو خراب سي نو یو آرامتیا ته ضرورت لرو نو باید خپل ذهن آرام کړو نو زه هم راغلی یم زما ذهن هم ډېر آرام سو نو زه هم د خلکو سره مصاحبې هم کوم پارک ځاځي کې هم یو رستورانت دی تاسو پوهیږئ چې شینواري کړای
هر ځای چې ولاړ سي نام خدا مشهور خواړه دی افغانستان کې. نو دلته هم یو رستورانت باندې پیښ شو چې دوی هم شینواري کړای پخی. نو موږ هم دغه سي آهسته آهسته ځو له اشپاز سره به خبرې وکړو چې اشپاز یې کومه دی. نام خدا دلته یو درجن ولاړ دی. سلامونه کاکا جانه. جوړې پخیر نوم دی؟ سید عمر. ماما دا دلته څونی ډېر کاسی شو ولې دا چا فرمایش در کړی دی؟ ولې کړای پخوئ تاسو؟ بس خوي دا جمعې په ورځ باندې اویا اتیا د چرګانو بس اویا اتیا کیلو غوښه وي او نور چې وي شل پنځه ویشت کیلو همداسې عامو ورځو کې جمعې ورځ بیا لږه ښه وي. څونی وخت کې چې اشپزي کوې؟ پنځه ویشت کاله خو کېږي. پارک ځاځي کې څونی وخت کېږي؟ د دې کې څلور کاله وشي. کار راځي؟ شکر دی خدای فضل دی. یو کړای په خواله سی بل چې شیشو په خواله سی ان شه روش کړای توپان سیخ ټیکا ټول په خواله سی نه رېګ مې نه دا څوک چې کړای په خیدا شنوار کړای ته دی ولي ورجن دي زدا دا دا اور ځړي خپل کار دی شنوار او کړایان کار دی دا پورته ازبک چيني دا بیا خپ پلاو خپ خې ورجا خپ خې هغه هم کړایان په مننه سلامات سي زم دی ولاړ سم دلته نور کړه. بسم الله الرحمن الرحیم. او زه شوی نه څه سلامونه کاکا جان. علیکم سلام. جوړې پخیر خیر اوسې ژوندی اوسې ته ستړې مه شي ښه کاروبار دي څنګه دی؟ شکر دی الله ورځ بالکل ښه ده. کوم دی راته وایې؟ عمر خان. عمر خانه دلته د کړایي څونی وخت کېږي چې کار شروع کړی د رستورانت سره؟ څومره وخت؟ موږ دلته پنځه کاله وشو. اشپزي خدای چې ډېر وخت وسو. کله کله خو بشان سیزي کې نه سیزي؟ نه ما نه سیزل پکې نشته. په عمر دی نه دي سیزي؟ نه سیزلیم دي ولیم نه سیزلیم. وای د اشپزان باید یوه میاشت وای مالګه ونه خوري. تم یوه میاشت مالګه ونه خوري؟ نه ما نه موږ خو هر وخت دا مو اوس ما مو خوړه شار خو بنه؟ نه نه ما نه یو رقم مرستم نه لرم. ورزش کوي لکه چې؟ نه بس دا ورزش دی کنه. دې نه ښه ورزش چېرته دی؟ دا لاسونه خوځوه پښې خوځوه. ته صبر زه خوند وګورم. ها که دا د بل چا دی صبر تېروه چې زه یاره وبخښه چې خود وي کین مننه. بسم الله بسم الله واخه چې کاکا د بل چا دی بس خېونه سېزم. زنګو سره زه ولاړم چې ډېر خلک چغې وهي. زموږ یو استاد وایي هغه ویله دا خلک وایي د ټال څخه وایي خوند نه اخلي. وایي دوی چې دي ډېر بیریږي نو چغې وهي. نو زه هم دلته راغلم د دوی سره به مصاحبه وکړم چې دوی هم د ټال څخه بیریږي که نه بیریږي که د اواز څخه چغې وهي. نو تاسو زموږ سره اوسئ. بل غرور ولاړ دی نه پوهېږم چې دا یې لمسیانې دي اولادونه دي. نامې خدای یو درجن ورسره ولاړ دی. دا به د دوی څخه وپوښتم. سلامونه ورور جان. وعلیکم سلام. جوړې پخیر؟ الحمدلله. تاسو ښه؟ نوم دي؟ نوم یې دیناګوله. دیناګوله د کوم ځای څخه راغلی؟ زه خو همدلته کابل نه راغلی یم خو زه مسافر یم. کوم ځای مسافر یې؟ دوبۍ کې. هېڅ نه یې لکه چې؟ نه نه اجازه یم. خبرې داسې دي لکه د خوستیانو؟ نه نه اجازه یم. او د دې درې میاشتې چټي مې بس د بچو مې ربه سل مې لګې د پارکو کې کې وګرځو. دې په چش کې کښېنو لا بده ارز کې ارز شي کې چکر وایلو. زمن دې کې دل مسیا مې وریارو نه دی په دا دام مې بچو نه. ها ونه پټال کې کلک شې نه کنه شې نه بس دوی مې کې کړي و زه خپل تا ویلور مله کچو کې دار چې ونه غوړې ژوند شخ خوان کوي کله خپل هیواد خپل هیواد خو ډیر خوان کوي. مونږ خو بس مسافر خپل هیواد ډیر نه ګرون دي. او دوبۍ کې بس مسافر شپې تیرو. پامیل در سره ده کنه؟ نه نه داسې مسافر شپې تیرو. دوبۍ کې څه کاروبار کوي؟ دوبۍ کې به زه موټر چلوم. دا
چر خو به دی خدایمه کې ټګر کړای نه کله نه نه الحمدلله ډیر ټیم و شو حالت لیسن لرم الحمدلله اوسه پورې مټار نه ټکار کړی اوس ډیر ورې فامیل سره راغلې په دې دا وایو چې نه نه صرف دا بچون بیروست میرمن نه دی راوستل مور دې په دام یې نشول کنټرول کوله دا ډیر ته هغه میرمن دې ته کنټرول وتل مزدا چې و چې دا ټول د شیطانان دی ډیر هغه کوي سلامات علیکم مننه خیر راپور مو چې دلته ازادي پارک راغلی او ډېر شایسته منظري او ډېر شایسته مرکی مو دروښتلې لخلګو سره نو تاسو فامیل اچ ډي در سره سبسکرایب لایک او شیر کړئ تر بیا شو وخت